دا لوی خدای د ستر نامې نه شروع کوم. حقیقت دا دی په بعضې محفلونو کې ما ته ځان ډېر ډوکې ښکاره شي. تر نیوزیلینډه پورې مونږ سفرې وکړې. انګریزانو ته مو د پښتو شمله ټپه او شعر رسولی دی. خو نن په سوات کې اقبال شاګر صاحب وویې چې زه په افسر افغان مین یم، خو زه خو په تاسو باندې مین یم سواتیانو. نن د اقبال شاکر صاحب دا عظمت چې هغه زما غوندې د ادب د دنیا چڼې ته دا لویه موقع راکړه. دلته شمال صاحب ناست دی، افغانی صاحب ناست دی، زمونږ ابراهیم تاج صاحب، دا ټول ملګري راشد صاحب، شاکر صاحب. زره دې ټولو نه ډېر وړوکی یم، بے علم یم، خدا د دې اعلی ظرفی ده چې شاکر صاحب د صدارت باوجود ما ته آخري موقع راکړه. او د شاکر صاحب هغه شړۍ مې ډېره خوښه شوه. د سلام پورې شړۍ دې فن کړې په غاړه ستاوي کږه زه د خیاله زما زبا د رڼا پښتو ادبي ټولنې عادل ارمان صاحب د دغه لوی زیار ډېره زیاته مننه کومه. دا د کنسیکیوټیولي یا مسلسل په سواد کې داسې غونډې را جوړی او نن چې ما شاید ملګری واورید دا هم د پښتون ادب د شعر د مشاعرې تاریخ دی. ما خو په سندرو کې په خلکو پیسې لیدلې دي، خو نن هغه په شعرونو کې پیسې وګټلې. دا پوهه ده، علم دی، د خلکو د خپل وطن سره مینه ده. د هغه لپاره د لاسونو درنه پړقه وکړئ زړګو. نو غرض مې دا دی چې داسې مشاعرې کیږي نو مکالمه، ډیبیټ او علم خورېږي. دا ډېر اهم عمل دی. عادل ارمان ترې دا ټپه ډالی وي چې مې وړوکې یار لویږي په ککرۍ به زما درب ختلی وینا. دی دې خدای را لوی کې. زه د دې کالج پرنسپل صاحب، رښتیا خبره دا ده چې څنګه د نوم نه شعر دی، هلکه کښېنه، هغه شعر دی خو ته شعر نه کېنه، چې څنګه خیر دی، چې څنګه د نوم نه شعر دی، یقین وکړئ داسې شاعرانو ته داسې ځمکه را جوړول دا د ازمري د زړه نه بغیر نه کېږي. د سرکار خپلې مجبورۍ دي. او دا هغه سړی دی چې په ده کې دا جرت دی، دا همت دی. شاکر صاحب په ما مین دی، زه په ده مین یم، دی په تاسو مین دی. د مینې یو لانجه ده، ده ته د ډالۍ وي چې سحر سپین مخی غواړم، ماښام سپین مخی غواړم، زه څه بلا انسان یم، په هر ګام سپین مخی غواړم. او زه ډېر حسن پرست یم، دې نه لوی دلیل به څه وي چې خپلې جنازې له هم امام سپین مخی غواړم. اوس به د صدر صاحب په اجازت باندې، اگر چې صدر صاحب هغه ټوله قصه ما ته را پرېښې ده، خپل یو دوه درې شعرونه وایم او بیا یو دوه څلور ټپې به وکړو داسې په شریکه باندې، تودې تودې ټپې به کوو. او که تاسو د کته نه څوک ټپه کولی شي نو هم جایزه ده. ښه، راشد خو غوسه شو، وایي چې بیا زه کښېنم. خو زه وایم چې ځوانان چغه ونه وایي، شور ونه کړي، نو ولې مونږ په مقبره کې ناست یو؟ دا د ځوانۍ تقاضا ده، تقاضا. زه په خپله هم بلها شرارتي یمه. اباسین صاحب راته وایي ته ډېر کلاړي، خو زه ورته یمه دا د ځوانۍ تقاضا ده. د قتیل شفای صاحب یو شعر دی چې میں آج بھی بولا نہیں آدابی جوانی، میں آج بھی اوروں کو نصیحت نہیں کرتا. ځوانۍ خپل ادب د شعرونه دي. شاکر صاحب ویم چې یو ښکلی جنۍ خپله کما. شاکر صاحب په ما مین دی، خو زه ورته یو بله لاره سیده کومه. ویم چې یو ښکلی جنۍ خپله کما، خو یوه غلی جنۍ خپله کما. او زما د قام په درد چې نه دردیږي، نو بیا زه ولی جنۍ خپله کما. او د ادب ذوق ادب پالې نظار چې دا اغلی جنۍ خپله کما، او هغه خو لاړه اوس د بل نصیب شوه، ښه نو زه تلی جنۍ خپله کما. پن ډراپ سایلنس. او دا چې سندرې او درې او درې او درې مې خوږې دی، زه سندر بولې خاپېرې خپل کړې یاما. اوس ما پتا او تا پسې جانانا، زه د بارانو خېرې ټول عمر دروغ ویلی دینا. او د جنۍ ترې او
او درې روزي یاري وي چې لګ ډېر شدرین مروازي شنا راشد راځه په راشد را ته پهل نشي هم سګل یو او یو سلای بسته د می امسته د می کلی را دبینا کس خبر وې خبر وې خبر وې ملندګ دې او زړه ملتا ناو تانا او تان نسبریږي د تاویزونو غاړې ډکا ګرځوما او د زلفو تارا او تارا او تار مې اوبو یوړو په غم شریکا یار نسا ګودرنا او ګودر ته سما او سما او سولا هو سلا او بیا دو باران پشپران شی او دخپو خاپونا دی بے بے لدل دینا او کلب یم کلب نیما او چې بیخی نیم بیا بو جاڑی مینا یہ زمان بینا دا تمایا تمایا خوشال نیمت نا کام چرپان دے او دام بزدر سر نیمانو خندانو خلاص او ما چربان دے پاس گلا لیا خو پیاو کے مینا چربان دے پاس گلا لیا خو پیاو کے مینا چربان دے پاس گلا لیا خو پیاو کے مینا ہسیو خبر ادا ہسیو خبر ادا مینا زورا ورا دا مینا زورا ورا دا یو سو شیرون نور دی چی زہر با دمار خشی خدای گو کده یار خشی زہر با دمار خشی خدای گو کده یار خشی او زلف دی را سن وحا بیا با دی بیمار خشی زلف دی را سن وحا بیا با دی بیمار خشی نن رازی ماما کرا نن بزما کار خشی نن رازی ماما کرا نن بزما کار خشی لول قد بارود خوڑ خاوری بچی نار خشی لول قد بارود خوڑ خاوری بچی نار خشی تو رو زما حق منل سمر بخامار خشی تو رو زما حق منل سمر بخامار خشی او دا افغان کراولی بیا بشنگ لپار خشی یو دو دری شیرون نور دی کار مکنه دی صدر سیب نپاخیر کراغلی میں اجازت تم زورت نشتا صدر سیب شیر دی چه تماشی تل هندار کوی ٹک دی دل ارمانا چه تماشی تل هندار کوی دغ جنی بچا تلار کوی چه تماشی تل هندار کوی دغ جنی بچا تلار کوی او چه تکلف شنو رشته ختم شوا یاران دیار سر تیار کوی او چه زما بخش گیار بار کوی در رقیب جان سر اٹار کوی نا دی زوانانو دا پاره دی چه زما بخش گیار بار کوی در رقیب جان سر اٹار کوی او چاکی چه صبر قناعت شکر وی نو دی با جون خوب قلار کوی او دا فن دا خرط هنر چیز دنه کسو بیا با گلی دا مرش سرکار کوی او زما افغانی دا شانگلی نروک کو گلویش هم دا گله دا خاره کوی او الوطلا خی پخی وزر ساتا الوطلا خی پخی وزر ساتا دا بزدلانو نزان لره ساتا دا ساهو خلکو نخنجر ساتا پا بدتمیزو پسیزغر ساتا او پختون دغه کوټس پی پرانزا
کور کې آزاد سو کونترې ساته او استاد وطن مینا بس دغه وچه په جیب کې خېډېرې ډالرې ساته اجي صاحب شابسي څلور واده کا او بیا دا ټول مرورې ساته اجي صاحب شابسي څلور واده کا او بیا دا ټول مرورې ساته د لوی کریم پس مکه مینا ویشا خله کې خبرې ملغلرې ساته ګلويشا ستا افغان يم چرته بزم ترې د زړه دروازې لره ساته او رفتابان دی راشي عدل ارمان دی راشي انس دی راشي راشد دی راشي په اشر باندې ټپې کو په اشر باندې راشي اسیم انټرټینمنټ دی چې سره غونډه تم راشه.